ډیری کسان د خلکو پر وړاندې له وینا کولو ویره لري، خو په ورځني ژوند کې کله کله د پرمختګ لپاره پکار ده چې دا چاره ترسره شي. نو باید د ډیرو خلکو پر وړاندې چې هر یو یې ځانګړی فکر لري ودرېږئ او خپل باورونه او نظریات مو ورته وړاندې کړئ. ډیری ویناوال په ډیرې اسانۍ کولی شي د خلکو پر وړاندې وینا وکړي او د هغوی پام ځان ته راواړوي. د دې لپاره چې اغېزمنه وینا وکړای شو پکار ده چې د بریالیو ویناوالانو له تجربو سره بلد شو. سلامونه او نیکې پیرزوینې مې ومنئ. هیلهمن یم چې روغ او جوړ به یاست. په دې ویډیو کې غواړم د بریالیو ویناوالانو څو مهمې ځانګړنې درسره شریکې کړم چې په عملي کولو سره کولی شو ښه او اغېزمنه وینا وکړو. نو د دې ویډیو تر پایه زما ملتیا وکړئ او که تاسو د چینل نوي میلمانه یاست د نورو ویډیوګانو لپاره چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو هم لایک کړئ. یو، پر ځان باور درلودل. د هغو مطالعو پر بنا چې ترسره شوي هغه ویناوالان چې اعتماد به نفس یا پر ځان باور یې زیات دی د مخاطبینو پر وړاندې ځیرک او زړه راښکونکي دي او خبرې یې هم د باور وړ دي. کولی شو اعتماد به نفس یا پر ځان باور ته د غوره ویناوالۍ د اصلي ضامن په سترګه وګورو. اکثره ویناوالان د خلکو پر وړاندې وینا کولو ته وارخطا کیږي. نو وارخطایي او لږ غوسه په ویناوالۍ کې یوه عادي خبره ده. دویم، د وینا پر مهال ډیر شوق او علاقه څرګندول. په سترو ویناوالانو کې د ویناوالۍ له موضوع سره ډیر شوق او علاقه لیدل کیږي. حتما پوهیږئ چې له شوق پرته وینا هیڅ زړه راښکون نه لري او ډیر اوریدونکي نشي راجلبولی. نو که غواړئ چې اوریدونکي مو تر اغیز لاندې راولئ نو باید خپل احساسات رښتینې او په ډیرې لیوالتیا سره ښکاره کړئ. البته داسې ګمان ونه کړئ چې د خپلو احساساتو او علاقې د ښودلو لپاره مو غږ لوړ کړئ او لاسونه مو ډیر وخوځوئ. دې حرکاتو کې مبالغه کول اوریدونکي ستړي کوي. دریم، نقش نه لوبول. د ویناوالۍ پر مهال خپله اوسئ او له خپل اصلي شخصیت څخه ډیر واټن مه اخلئ. که له خپل اصلي کرکټر څخه بیل شوئ په داسې حالاتو کې که هر څومره د وینا پر موضوع برلاسې واوسئ او خبرې مو په شوق او پوره باور سره وړاندې کړئ بیا مو هم اوریدونکي خبرې نه مني او داسې ګمان کوي چې ګواکې مبالغه کوئ. هغه وخت کولی شئ په خپل کسب او کار کې بریالي شئ چې بازار موندنه کې رښتینې واوسئ. ویناوالي هم د نورو کارونو په څیر صداقت او رښتینولۍ ته اړتیا لري او هغه وخت کولی شئ یو بریالی ویناوال شئ چې خبرې مو له اغراق څخه خالي وي. څلورم، د غږ لوړوالي ته ارزښت ورکول. د یوې ښې وینا کولو لپاره مو باید د خبرو طرز ډیر رسمي نه وي ځکه دا د دې ښکارندویي کوي چې ډیر تمرین مو کړی. البته ډیر هم باید د غږ ټون او سرعت له پامه ونه غورځوئ ځکه نامناسب غږ د دې لامل کیږي چې مخاطبان مو ستړي شي او پیغام مو په سم ډول ورونه رسیږي. غوره دا ده چې خپل غږ ثبت کړئ او ورته غوږ ونیسئ ترڅو مو غږ کې شته ستونزې وپېژنئ. هغه وخت کولی شئ یوه بریالۍ او اغېزمنه وینا وکړئ چې په خپل اصلي او عادي غږ خبرې وکړئ. پنځم، خبرې لنډې لنډې بیانول. وینا مو باید لنډه او ګټوره وي. د بیلګې په ډول د وینا په ټوله موده کې خبرې مه کوئ. یو څه وخت پوښتنو او ځوابونو ته ورکړئ او د اوریدونکو له نظرونو خبر شئ. لازمه نه ده چې خپل ټول وخت پر خبرو کولو تیر کړئ او حتی ځینې وخت پرېږدئ چې وینا مو له ټاکلي وخت څخه مخکې ختمه شي. د وینا له ټاکلې مودې څخه مو پوره ګټه واخلئ، لنډ او ګټور وغږیږئ او د اوریدونکو نظرونو ته وخت ورکړئ. شپږم، له مخاطبینو سره ښه اړیکه رامنځته کول. باید وکولی شئ چې خپل پیغام په ښه ډول مخاطبینو ته ورسوئ. ډیره ګرانه ده چې په داسې ځای کې خبرې وکړئ چې بیلابیل نظرونه شتون لري او د خبرو ثابتول هم ستونزمن کار وي. د وینا پر مهال تل ځینې کسان پر کوم کار بوخت وي لکه ټلیفون او یا داسې نور. ځینې نور بیا نوټ اخلي او خبرو ته هم دقیق غوږ نیسي. تاسو باید د یو تکړه ویناوال په توګه د ټولو پام ځان ته راواړوئ. هیڅکله نشئ کولی چې د وینا پر مهال مخاطب دې ته مجبور کړئ چې تاسو ته غوږ ونیسي او ورته ووایئ چې ټلیفون مو کېږدئ. خو باید داسې فضا رامنځته کړئ چې حاضرین مو خبرو ته متوجه شي. اووم، کیسه کول. کیسه کول د دې لامل ګرځي چې مخاطب هیجاني شي او په بحث کې ګډون وکړي. کیسه کول د دې سبب ګرځي چې د ویناوال او اوریدونکو ترمنځ ښه اړیکه رامنځته شي
نو په دې کار سره په مخاطبینو کې جذابیت رامنځته کړئ. کله چې موضوع د کیسې په شکل بیان کړئ اوریدونکی کولی شي په ښه ډول مطالب ذهن ته وسپاري او د ستړیا احساس هم نه کوي. ستر ویناوالان داسې خبرې کوي چې اصلا داسې فکر نه کوي چې د وینا په غونډه کې ناست یي، بلکې داسې ګمان کوي چې کوم کس د خپلو تجربو کیسه کوي. اتم، مهم مطالب تکرارول. په وینا کې مو باید تکرار او بیا یادونه هیره نه کړئ، ځکه په دې کار سره اوریدونکي ستاسو پیغام مني او د موضوع په روښانتیا کې مرسته کوي. باید د وینا اصلي او اړینې برخې تکرار کړئ ترڅو د مخاطب توجه جلب کړئ. د اصلي ټکو یو یا دوه ځله تکرار کفایت نه کوي، بلکې غوره دا ده چې دریم ځل هم د هغو مخاطبینو لپاره چې متوجه شوي نه دي تکرار کړئ. نهم، ډیر تمرین کول. ډیر کسان فکر کوي چې د رښتینې او طبیعي وینا د ترسره کولو لپاره تمرین ته اړتیا نشته. هغوی وایي کله چې تمرین وشي نو مخاطبینو ته به خپل اصلي کرکټر وړاندې نه کړئ. په داسې حال کې چې دا فکر غلط دی او په تمرین سره به ډیر آماده شئ او په ښه ډول کولی شئ چې خلکو ته وینا وکړئ. د تمرین پر مهال باید دقیقاً د وینا اصلي فضا ځان ته برابره کړئ او حتی د امکان په صورت کې د څو کسانو پر وړاندې دا کار ترسره کړئ. نړۍ مننه چې تر دې دمه راسره ملوئ. هیله من یم چې ویډیو مو د خوښې وړ ګرځېدلې وي. کومه ویډیو خوښه شوې وي ویډیو لایک کړئ او د نور ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې خپرونې تاسو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. خوشحاله ژوند ولرئ.